سونو پښتونخوا لپاره مصطفی بګرشي او په دې وخت ټل کې موجود یم. تاسو ته پته چې ټل نه کورم ته د قافلو سلسله روانه ده او وخت داسې قافلې ځي او په هغې کې خوراکي څیزونه ځي. دلته هم زما شاته تاسو ګورئ ګاډي دي، ګاډي سټارټ شوي دي او دا قافله چې کوم دی دا روانه ده، کورم ته روانه ده. او دغه شان چې کوم دي څه ګاډي وتې دي او څه ګاډي اوس هم دلته موجود دي چې هغه روان دي، کورم ته روان دي او هغه ځای کې چې کوم دی د دې کلیرنس کېږي هغې نه پس په دا کورم ته ځي. په دغه ګاډو کې تاسو ته ښکاري، هم په فوټیج کې هم ښکاري، داسې هم ښکاري چې مختلف خوراکي څیزونه دي په دې کې. په هغې کې سبزیانې دي، په هغې کې میوه ده، په هغې کې داسې نور څیزونه دي چې هغه د روزمره استعمال څیزونه دي، هغې کې په دې ګاډو کې موجود دي. او هغه کورم ته چې کوم دی وړی شي، په دې چې کورم کې دا ویل کېږي چې هلته د خوراکي څیزونو چونکې ظاهره خبره ده هغه ځای کې آبادي پاتې کېږي، نو چې آبادي پاتې کېږي نو د هغې دپاره هم خوراکي څیزونو ضرورت وي. نو دغه ځای نه بیا خوراکي څیزونو چې کوم کموالی دی هغه ورته پوره کېږي. نو چې څومره هم قافلې ځي، موږ دا هم لیدلی دی چې وخت هغه قافلې ځي. اول چې کله قافلې ډېرې زیاتې کمې وي نو دا خلکو ګیله وه، د کورم خلکو دا ګیله وه چې دلته کوم قافلې ځي چونکې هغه سامان ډېر زیات کم وي، نو هغې کې بیا دا څیزونه چې کوم دی ډېر زیات په ګرانو قیمتونو خرڅېږي. خو دا قافلې چې کله زیاتې شوې، ګاډي زیات شو او دغه شان چې کوم دی د خلکو د خوراکي څیزونه هغه ځای کې په مارکیټ کې زیات شو، نو د ورو د خوراکي څیزونو هغه چې کوم قیمتونه وو هغه هم په کمېدلو شروع شو. تاسو ته ښکاري چې دا ګاډي چې کوم دی دا اوس روان دي او کورم ته روان دي او دی به چې کوم دی کورم ته رسي. جي